In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Assalamu alaikum. Nan zamung the discussion topic the second line of defense. Mung immunity wa yu immunity mung de ta wali da chida ability da the body to resist the pathogen. Chi pathogen ya cancer celluna resist ki dakke property ta mung sa wayu immunity. Bia the immunity system mung mukhtalip lines value first line defense ki mung sa wui chaga physical barrier de mainly chemical pa kemshta ko mainly physical le yani skin le. Kos first line defense fail shi no da gina baad ki jab kam line of defense activate ki gi aur gaba da jerasim ya da pathogen ya da cancer cell da body na eliminate kai age da mung wo second line of defense. The second line of defense is the dimag dua property ani di yani da innate da by birth aur da din alawa da non specific te yani da pe specific mechanism kar na kai ho da khas organism khilaf specific ne di ho da mukhtalif organism da virus bacteria aur cancer cellon khilaf kar kai po mukhtalif mechanism no mung wo da non specific ti aur da innate is ka da by birth ti da mung sara paida shwi di द दे कंपोनेंट्स द लेक्चर हो कंट्रोल कंपोनेंट्स पर ये लेक्चर की वे मनो द बड़ी लेंथी थी और क नहीं वे मन उसका कांसेप्ट बयान क्लियर की नो कम से कम पद ये टेबल पर शक्ल के भाई ओ एम खैर दे लगते हैं पीढ़ी रुलेगी होस्ता बप समझ के डेर पासान राशि बियम कतासु पदी न पोई दई या तासु तरदी जुदा लेक्चर पकारो नो बियब हरियो अलग अलग हुम रिकॉर्ड कम हो पयोजय जकवेमा چه ته کمپیر کی او سیکنڈ لائن ڈیفنس ٹولز تا په سمج کی راشی زکه بری کی مختلف مالیکولز دی او بلڈ سیلونه دی کاغه ته یو نن وایبل سبا وای نو هغه کنفیوز کی نو خیر دی ویڈیو بلګ لینتی شی خو زمون بدا په سمج کی راشی چې د دې سنگ کمپوننټس دی او دا په سرنګ کار کوي اولمبه کمپوننټس دی هغه میکروفیج دی द वाइट ब्लड सेल ले द्वेम चिरे न्यूट्रोफिल ले दम टाइप ऑफ वाइट ब्लड सेल ले द्रेम चिरे नेचुरल किलर सेल्स दी दम वाइट ब्लड सेल दी बिया सलोरम नंबर चिरे अगर कंप्लीमेंट सिस्टम दे बिया पिंजम नंबर इंटरफेरॉन दे द द्वारा प्रोटीन दी बिया इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स तक मुंग इन्फ्लेमेशन वो अगर दे और एंड की पायरिक्सिया कम चे फीवर होता हुई या पायरोजिन द वो चिरी नदास्ता सुप किताब की मेंशन दी नमदामा जकहोली कन د دین علاوه نورم د سیکنډ لائن ډیفنس پارت شتا لکه دا ډبلیو بی سی چې درې دای دي نو درې نور دي دا غوی په کوم رول دی نو دا شورو میکروفیجز نیوټروفیل او نیچرل کیلر سیل د دې ځای پورې دا وایډ بلډ سیل دی بلکم وایډ بلډ سیل له بیزوفیل له ماست سیل له او یوزینوفیل له د دې کاروم په سیکنډ لائن ډیفنس کې دي باقي چې څومره دي هغه بدل بدل کارونه دي زوستا سوتا سمجھاوم What is macrophage? The macrophage na start akhlu. No first of all, khoba mung tada khama kha patai chi the macrophage production kamzai ki. No pa bone marrow ki macrophage peda ki. Macrophage large cellu na di, au peda ishi pa kamzai ki re pa bone marrow ki. The bone marrow na chi da sang produce ki gi, no di ta munga pa dakka case ki bia sanum vayu, di ta munga vayu monocyte. Yani pa shuru ki da monocyte hi monocyte wala hi lag. Monocyte. Au bia chi da monocyte, मैक्रोफेज तक कन्वर्ट कीगी ना पर टिश्यू की कन्वर्ट कीगी यानी बस खुदा सर्कुलेशन तरा लो द मानोसाइट थी मानोसाइट ची टिश्यू तक इंटर कीगी ना अलता होता बिया मुंग पर टिश्यू की सवाई उसी द मैक्रोफेज दे मैक्रो गट तो हुई द गट गट मॉलिक्यूल ले और फेक फेज द ईटिंग कही द सेल ईटिंग कही फेगोसाइटोसिस कही बस द चिकला टिश्यू तराल मुख्तलिफ टिश्यूज दी खास तौर बाउंड्री वाले टिश्यूज चीदी चाहगा जुदा बाउंड्री खपल लरी और लग सेपरेट थी लग लीवर दे लंग्स दे ब्रेन दे बोन दे नो पा आगा टिश्यू की दी खपल खपल जुदा जुदा नमूने दी नो दा बमुंग दा से वायु यो हो टाइप ऑफ वाइट ब्लड सेलो बल पा बोन मेरो के पैदाश हो मानोसाइट हो तमुंग हुई दा मानोसाइट टिश्यू तला डालता थे मैक्रोफेज रोक शो मैक्रोफेज डिफरेंट नमूने दी पा बाउंड्री सेल की लगा पा लंग्स की दी नुम से दे अल्वियुलर सेल पा लीवर के कपर सेल ले पा बोन की ऑस्टियोक्लास्ट और पा ब्रेन की माइक्रोग्लाया सेल दी दैट ऑल दी मुख्तलिफ नमूने दी द मैक्रोफेज को पर डिफरेंट आर्गन के डिफरेंट नमूने दी उस दी सेल पर हर आर्गन की यो शानकार दे कार द दी मेन फेगोसाइटोसिस दे यानी कम पैथोजिन चिरागली दी अगे इनगल्फमेंट कही कदा बार ना से पैथोजिन राशी तो अगर पैथोजिन दा सकी द बॉडी त इनगल्फ की ओई खुरी और बे डाइजेस्ट की ओ एक्सक्रीट आउट की
نو هغه ختمي د دې رول یو خو فیګوسایټوسیس دی یعنی سیزونو انګلفمنت کوي دویم ریلیز سایټوکاینز د دې نه دسی مالیکول ریلیز کیږي د دې د باډی نه دسی مالیکول ریلیز کیږي چې هغه نور کم ایمیون سیل چې دی هغه اکټیویټ کوي د دې انفیکشن باره کې ته وایي د دې سایټوکاینز یو مین کار موږ په پایریکس یا کې مو چې کله تب کیږي فیور نو دا سایټوکاینز پای کې رول دی دا تب هایپوتالیمس سنسر دی هغه دا ډیټیکټ کوي او د دې پر ریسپانس کې بیا ټمپریچر انکریز کوي نو ریلیز سایټوکاین دیټ ان ټرن اکټیویټ مور ایمیون سیل دا نور سیلونه اکټیویټ کوي یا که چېرته نور میکروفیج په بل ځای کې یا مانوسایټ ته وایي چې راځئ ټیشوز ته دننه راځئ دلته انفیکشن دی نو د ډیرو مانوسایټ نه ډیر میکروفیج ضروري اخیره کې یو کار بلوم کوي کلینیکا پس سیل پس دې ته وایي پیپ ته کم نو چې ته وایي کم ځای چې انفیکشن کیږي اوس په موږ نیوټروفیل وایو نو دا نیوټروفیل د هغې سره لړۍ کوي دا نیوټروفیل په کې شهیدان کیږي مړه کیږي نو دا نیوټروفیل چې مړه شي هغې ته پس سیل بیا وایي نو هغه پس سیل کلیئر کول غواړي نو دې کلیئرینګ هم کوي دې سلو سلو هغه خوري موږ وایو هیلینګ کیږي دا ځای جوړیږي نو دا موږ د مایکروفیج په باره کې وایو چې دا لارج سیلونه دي اوایډ بلډ سیل ټایپ دی او دا انګلفمنت کوي یا سیزونه خوري نیکسٹ والا چې ڈبلیو بی سی دی هغه نیوٹروفیل دی نیوٹروفیل بارا کې دا یاد لر چې یو خدا موسٹ ابنڈنٹ سیل دی بل کار خو د دې په شان د فیګوسایټوسیس کوي خو پخپله پکې مړ کیږي یعنی 20 بکټیریا خوري او پخپله هم ختمیږي او تل نمبر د دې سایز د هغې په شان نه دی کم دی او سلورم نمبر د دې عمر ډیر کم دی دا ودې نه ډې پخپله ختمیږي او مایکروفیج چې دی هغه د کلونو پورې په ټیشو کې پراته وي او عمر یې د کلونو نو موږ وایو چې موسټ ابنډنټ دا ډیر زیات دی هر ورځ دا ټریلیون اف سیل پیدا کیږي پروډکشن یې سو ټریلیونز پر ډے لایف سپین یې لیس دین ا ډے دی د نیوټروفیل یوزولی فرسٹ سیل ایٹ د سایټ اف انفیکشن کوم ځای چې انفیکشن وشي نو فرسٹ سیلونه نیوټروفیل چې هغه ځای ته ځان رسوي او اٹریکټډ بای کیموټیکسیس او په کوم پروسیس چې دا انفیکشن سایټ ته ځي دغه پروسیس ته کیموټیکسیس وایي کیموټیکسیس دی ته وایي چې دا غا سایټ کې څه کیمیکل ریلیز کیږي دوی هغه نوټ کوي او په هغه کیمیکل د دې لپاره د سټیمولس کار کوي او ځان هغه ځای ته رسوي نو موږ وایو کیموټیکسیس په نتیجه کې دا هلته ځان رسوي دا انزایم ریلیز کوي او هایډروجن پر اکساید ریلیز کوي د هغې د وجې کوم پیتوجن چې دی هغه مړ کیږي eat up to 20 bacteria and then die to form pus دا په خپل 20 بکټیریا خوري او بیا مړ کیږي نو څه جوړي پس جوړي په غزه کې نه وروږي نو لکه دسی خبره شو چې دا د دې په کمپیریزن کې مونږ وي خو د دینه واړه واړه سیلونه دي دا خو وټو کنه دا غي په نسبت دا واړه سیلونه دي نو نیوټروفیل خبره کوم او نیوټروفیل ډیر زیات پیدا کی او کاری سره چې سایټ اف انفیکشن تا د کیموټیکسټ په ذریعہ لاړ شي لکه لیډ سه دا شنشن بکټیریا دي نو دا بکټیریا اوخري څومره بکټیریا تقریبا 20 بکټیریا اوخري په خپلم ډای شي چې مړ شي نو د دن پس جوړ شي یعنی نو تی جوړ شي نو بیا ډاکټر ته وی ادل دا پس لري کوم سرجیکلی ریمو کوم کټ کوم او باسم دنه کډیر زیاتی او کلګی نو سو کې کلیئر کوي مایکروفیجز خوشتا هغه سلو سلو خوري دا پس او هیلینګ پروسیس کیږي دا موږ د نیوټروفیل وی تل نمبر بس نیچرل کلر سیل یا ان کے سیلز دي دا د لیمفوسایټ یا ڈبلیو بی سی قسمونه دي چې د دې سکار د یو خدای لایف سپین یاد کچې د وو نه واخل لس ورځې پورې دي دویم نمبر نیچرل کلر سیل د دوو سیزونو خلاف کار کوي یعنی دا هغه سیلونه ډیسټرای کوي چې هغه یا وایرلی انفیکټډ یا کینسر د وجې انفیکټډ نو کوي یو سیل دی او هغه انفیکټ دی د چا د وجې انفیکټ دی د کینسر د وجې یا هغه سیل انفیکټ دی د وایرس د وجې نو دی به هغه سیل ختمي لیډ سې دا یو سیل دی او په دې سیل کې د نننه زموږ سره وایرس راغلی دی وایرس لیټ سی دا وایرس دی نو دې دې وایرس سره څه کوي دا وایرس په دې ختمي خو دې په یو خاص طریقه ختمي دا نیچرل کیلر سیل دې خواته سیزونه ریلیز کوي هغه پروتین دی په دې کې د خاص قسم پروتین دی هغه ریلیز کوي او دې پروتین نوم سره پرپورین پرفورین دا پرفورین پرفوریشن کوي یعنی په دې سیل کې د باډی دا کم انفیکټډ سیل چې دی په دې کې خاص ځای کوي سوري په کې کوي پرفوریشن او پاغه سورو دی ته بیا خاص قسم انزایم لیږي دا انزایم نوم دی گرینزایم لکه لیټس سے دا گرینزایم دی دا گرینزایم دی ته سکی انکارپوریټ کی
بیا دا گرینزایم دنن پر دی سیل کی اپاپٹوسیس کی اپاپٹوسیس پروگرام سیل دی تی و دل تر اپاپٹوسیس مطلب دا دے کی دا دنن سیل ٹول دے ختم کی اخری دا ویرس پکیم ختم کی چی دا دی اغا ماستر دا سلیو ریلیشن جول نشی او دا ویرس زان نور ریپلیکیٹ نکی نو دیسا کی دے دا ٹول ختم کی دا ویرس ہم ختم کی او دا سیل ہم ختم کی دا باڈی دا سیل ہم ختم کی نو نیچرل کلر سیل سکی ٹارگیٹ این ایلیمینیٹ کینسرس این ویرلی انفیکٹیڈ سیل پروٹین اسر پرفورین دی او انزائم اسر گرینزائم دی ویچ انڈیوس اپاپٹوسی ٹارگیٹ سیل پری ٹارگیٹ سیل کے اپاپٹوسیز انڈیوس کی यदि एक्टिवेशन बसंग की दा सुक एक्टिवेट कई दा चा एक्टिवेट प्लो नमुंग भी यदि मैक्रोफेजेस ना खास किस्म मीडिएटर रिलीज की गी साइटोकाइंस कि अगर तब हम रावली बाड़े के वो अगर दा नेचुरल किलर सेल में एक्टिवेट कई नो अकर इन रिस्पांस टू इंटरफेरन एंड मैक्रोफेजेस डेराइव्ड साइटोकाइंस कम चे इंटरफेरन दी दागे पर नतीजे कि दा एक्टिव की गी या दागे ना चे कम मैक्रोफेज ना کم سائٹوکائن ریلیز شو دا سائٹوکائن سکے انٹر دا ایکٹیویٹ کی نیچرل کلر سیل او دا نیچرل کلر سیل بیا دا یہ پرفورین پا مدد سر دا سیل ختمی نو پا دی طریقہ نیچرل کلر سیل خپل کار پی دا دیز پوری چی داو دا دری دا ڈبلیو بی سی او نو ڈبلیو بی سی مشتا لکا بیزوفیل ماسٹ سیل چی دی دا او کار دارے چی اگا ہسٹامین ریلیز کی او ہسٹامین انفلیمیشن کراوی انفلیمیشن بوس منگو وہ اگم پا ایمیون سسٹم کی ہیلپ کئی نو ہسٹامین ریلیز کی گی چھنا دا بیزوفیل نا و دا ماس سیل نا دا بل زیادہ پر آیات ساتا پر ایمیون سسٹم کے خوش ضرورت نشتا ہو ہیپارینوم ریلیز کی انٹی کاغولین تے چی آگا کاغولیشن منہ کئی کم چی بلڈ تک کی گی آگا دا دی ہیپارین دا وجی کمی گی نو دی سیلونو نا ہیپارینوم روزی او یوزنوفیل سر یادا و ملٹی لیئر یا ملٹی سیلولر پیراسائٹ خلاف دا کار کئی یوزنوفیل چنجی منجی دی کپا سی بی سی کلی دا سیوا و دا ٹیسٹ رپورٹ تے سیوا و نو دے مطلب دارے چی باڈی کی وومز دی یا چنجی دی صحیح دا دا راغی دا پارے نو دا ٹول مونگ چی اوی دا شپگو دا ڈبلیو بی سی دی سپیشلائز ڈبلیو بی سی دی چی دا ایمیون سسٹم ہیلپ کئی دینا آخوا بیا سا شروع کی گی بیا کمپلیمنٹ سسٹم اور انٹرفیران دا دوڑا قسم پروٹین دی کمپلیمنٹ سسٹم مخ کیو پی جنو چی دا کمپلیمنٹ سسٹم صحیح کمپلیمنٹ سسٹم اصل کی پروٹینز دی خو تب دا کم زینہ شروع کئی پلی کلو کی چی دا پروٹین دا کم زینہ پروڈیوس کی گی نو دا دا لیور نا او دا میکروفیج نا پروڈیوس کی گی یعنی لیور او میکروفیج اس چی دی دا تالہ سا پروڈیوس کئی پروٹینز او دا پروٹینز 20 قسمو نا دی یعنی 20 ڈیفرنٹ ٹائپس دی خو چی دا بلڈ تراشی نو دا انیکٹیو پا بلڈ کی دا مریض دا انیکٹیو کل با ایکٹیو شی کل چی پیتوجین باڈی تراشی پیتوجین دا دی دا پارا سٹیمولش شو چی پیتوجین انٹری وہی باڈی تا نو دا با ایکٹیویٹ شی او دا با سر بیسا چل کئی دا با ختمی اٹیچ کی گی با پوری یا با پوری ڈاریک اٹیچ کی گی یا با انٹی باڈی پترو اٹیچ کی گی نمونگ آگا وایو چی پروٹین 20 نا 30 ٹائپس پوری دی پروڈیوس ان دا لیور ان میکروفیج انیشیلی دے آر انیکٹیو لیٹر آن آن دا انٹرنگ اپ پیتوجین دے آر ایکٹیویٹیڈ جدی سا رول دے باڈی کی رول سا دے بائنڈنگ ویت پیتوجین ان لائز دیم نمبر ایک کار خدا کی help in inflammation by activating mast cell mast cell انہیں activate کے وہ histamine release کی او facilitate phagocytosis ندی مطلب دارے چھتا پروٹین کلا blood تراشی جو دا inactive خو کلا active شی چھکلا body تا pathogen enter شو pathogen enter شو دا active شو دا وہ سکار کئی دا بدا کار کئی let's say دا یو چی دے دا pathogen دے او pathogen body تراغے دے دے پیتوجین سر بدے سو کی دا پروٹین چکم دی دے با پوریزان ڈاری کی آٹیج کی لٹ سے دا یو چی دے دا ریڈ والا دستا دا پروٹین دے سی ون دے مثلا دے دے دیشن نمو نہیں کنا سی ون سی ٹو سی نائن پوری دے نمو نہیں نو دا بل نم ڈی کنا نو دے سکی دے یا ریڈی سو ڈاری کٹیج کی دے دی لائی سیزو کی دا ختم کی یا بیا دا سکارو شی چی کل کلا دے سر دے ڈاریک نا اٹیج کی خو مخ کی چی باڈی کی کم انٹی باڈی دا آگا انٹی باڈی دا دی پیتوجین سر اٹیج شی او دا چی دے بیا دا انٹی باڈی سر دے اٹیج شی نو پا دی طریقہ دے لائسیس کئی ختمی دا پیتوجین او تر نمبر کار دے دا کئی کنا چی انفلیمیشن انہانس کئی انفلیمیشن بدے دے سی انہانس کئی چی دے ماسٹ سیلونو تا ہوئی پلارا کی وڑا ماسٹ سیلونم مخیل ورزی گنا لیٹ سی دا ماسٹ سیل لے ڈبلیو بی سی دے دے ماسٹ سیل سرا ہسٹامین دی نو دیو تو ہوئی چی دلتا ہو انفیکشن دے تم سر ریلیس کا نو دے چی دے بس ریلیس کی دے ہسٹامین ریلیس کی اور دے ہسٹامین پر نتیجہ کی بیا
انفلیمیشن کی هغه سایت ته نور نور سیلون راځي امیونو انفلیمیشن کی یو بل کاروم دی کی دے فیسیلیٹیٹ فیگوسائٹوسس فیگوسائٹوسس دسی فیسیلیٹیٹ کی چې دا کم سیلونه دی دے ته نور اٹریک کی نور میکروفیجز دی طرف ته اٹریک کی او هغه میکروفیجز بیا فیگوسائٹوسس کی او یو لډې ټیگینګ کی اسانی ہوتا لیبل پی لگئی دا غی دا وجی بیا سکی گی دی کمپلیمنٹ سسٹم دا وجی دا سیلونا دی ٹارگیٹ کی ہو دی فیگو سائٹوسیس کی گی انٹرفیران سکار کئی نیکسٹ والا انٹرفیران ام پروٹین دی خو انٹرفیران سر گاونڈی سیلونا یاد دا دی گاونڈی سیلونا لپارا دیر ہیلپ کئی دی خپل سیل دمرا ہیلپ نکی لکھ دا گاونڈی سیل چی سمرا ہیلپ کئی سنگ چلو شی لیٹ سے دا یو سیل دی او دی سیل تا یو خطرناک وائرس راغے دا بلیک کلر وائرس اتراغے وس په دا بلیک کلر وائرس غټ غټ بریتانی دی کنه دی به څه کوي دی به دا سیل خوري دا سیل کې به ماسټر سلیو ریلیشن قائمی او دا سیل به ختمی او ځان نه به ملټیپلیکیشن کوي چې په نورو سیلونو اټیک وکړي خو په دغه دوران کې د دی وائرس د وجې دلته خاص قسم جینز دي یعنی لیټ سے دا یو جین دی او دا جین اکټیویټ شي دا جین د څه لپاره دی د انټرفیران پروډکشن لپاره نو په دې سیل کې ور دی خو لایسیزم کوي او لګیا د خپل مشینری ډیری او د دې سیل مشینری استعمالی خو په دغه دوران کې دا جین هم اکټیویټ شوی دی کم چې د انټرفیران لپاره ریسپانسیبل دی او دا جین څه پروډیوس کوي انټرفیران نو کله چې په اینډ کې د دې سیل لایسیزو شي کنه دا سیل مات شي نو د دې نه به څوک بهر راوځي دا انټرفیران دا کم چې موږ وس وایو چې دا پروټین دی دا وایرس خلاف او د کینسر سیل خلاف کار کوي دې د سی کار کوي دې بهر راووتو او چاله به هیلپ کوي گاونډي سیلونو نه دلته چې نور کم گاونډي سیلونو دی هغه ته انټر شي او هغه ته څه پیغام ورکي چې زمونږ خدا غل راغلی دی دا وایرس راغلی دی زمونږ باډي تباه کړه اوس پستا سو نمبر نو هغه گاونډي سیلونو سو کې خپل قیمتي سیزونه ډی ان ا وغیرہ پټ کی او دسی پروټین جوړ کی چې دا دی وایرس خلاف دی دی خلاف شیلډ دی دو ته ځان تیار کړي دا وایرس چې کله لای سیزو سي دا وایرس پر نورو سیلونو اٹیک کوي د نورو سیلونو تر مخ کې ځان برابر کړي نو غوګونه او سترګې پوز یار سټی کټ کی او مړی کی دا وایرس نو دا چا هیلپ کوي دی گاونډیا نو سیلونو هیلپ یو انټرفیران انټرفیران کې خو یو ډول کې چې نیچرل پروټین دی پروډوس ان ریسپانس ټو وایرل انفیکشن اینڈ کینسرس سیل د دې دوه ټایپ دی ټایپ 1 او ټایپ 2 الفا بیٹا ته مونږ ټایپ 1 وای او ټایپ 2 گیم اته وای دا ځکه مونږ جدا جدا کړی دي چې د پروډکشن په جدا ځایونو کې کیږي الفا بیٹا پروډوس بای ډبلیو بی سی ان فایبروبلاست ډبلیو بی سی وایډ بلډ سیل دی دین علاوه فایبروبلاست هم کنیکټیو ټیشو دی دا غي نه سوک پیدا کیږي الفا او بیٹا او گیم اته کم ځنه پیدا کیږي پروډوس بای اکټیویټډ ټی سیل لیمفوسایټ دی د اکټیویټډ ټی سیل نه پیدا کیږي او د نیچرل کلر سیل چې اوس مونږ وې د دینم دا پیدا کیږي څوک انټرفیران او دا انټرفیران به اوس کار کوي د دې رول سره شیلډ اگینست وایرل سیل اینڈ کینسرس سیل د کینسرس او د وایرس سیل خلاف شیلډ جوړي پروټیکشن کوي میکانیزم سره اکټیویټ انټی وایرل پروټینز ان نایبرینګ سیل پرې نایبرینګ سیل پرې گاونډي سیلونو کې دیسه جوړي د سی پروټیکټیو پروټین روغی چې دا بچي او دا پکې مړ نشي نو دا د انټرفیران کارو د دې نه نیکسټ ول چې دی هغه انفلمیشن دی یا انفلیمیٹری ریسپانس انفلیمیٹری ریسپانس د کمزې ریسپانس دی باډای پروټیکټیو فیزیولوژیکل ریسپانس ټو انجری دا انجری ته یو فیزیولوژیکل ریسپانس دی دا به څنګه کیږي دا ایٹ د سایت اف انجری کیږي لیټ سے ستاد باډی یو پارت دی لکه دا لاس دی او دا لاس څه کیږي دا لاس وسو زخمی شو چا په چاکو وهو او دسی زخمی شو ایٹ د سایت اف انجری دا کمزے چې ولګید کنه دا بلیډینګ چې کمزې نه کیږي په دې ځکه یو خاص کیمیکل ریلیز کیږي درې سلور قسم کیمیکل دي هغه کیمیکل په دې ځای کې ریلیز شي دا غینوم دی هیسټامین بریډیکاینین او سیروټونین دا ټول دلته ریلیز شي په دې ځای کې د دې کیمیکل او کار سره د دې میډیټر زوی د دې میډیټر کار سره کم چې نیز دې بلډ ویسل له لکه لیټ سے دا یو بلډ ویسل له په خوا کې نو د دې بلډ ویسل پرمیابیلیټی به انهانس کی پرمیابیلیټی دې ته وایي چې دې د سوري بغټ کی او د دې نه بوس ډیر پلازما دې زې تر ازي نو ډیر پلازما به دې بار روزي بلډ سیلونه به دې بار راشي دې ایریا ته به ډیر بلډ راشي نو دا به سې غټ دانه شي دا زې به اوپر سی کی نو وایي په انفلیمیشن کې سویلینګ کی بلډ اتراغه دا به ریټ کاری دا به ریټ شي او بلډ ګرم دی او دلته وسته به پیدا کیږي دا وام دی
او دلته بدا پرشر جوړي نو پین به جوړي په دې ځکه به پین نو د دې میډیټر یو کار دا چې پرمیبیلیټی سیوا کړه دویم کار یې دا دی چې کم ایمیون سیل په نور باډی کې لکه میکروفیج دی مانوسایټ دی نیوټروفیل دی هغه ټول ته وایي چې دې ځای ته راځي دلته خو زخم دی نو ټول دې ځای ته اټریک کی نو دې ځای ته ملټیپل ایمیون سیلونه راتله شروع کی فوجیانو ګاډي دې ځای ته راځي او آلریډي ته روډ چا جوړ کړی دی همدغه میډیا روډ دا روډ غټ کړی دی پرمیبیلیټی ته انهانس کړی ده نو اوس ډیر سیزونه راځي او په دې ځای کې یو غټ دانه جوړه شي هغې دانې ته مونږ سوجن وایو یو ته انفلمیشن وایو نو انفلمیشن سره پروټیکټیو فیزیولوژیکل ریسپانس ټو انجری ده په دې کې کیمیکلز ایټ د سایټ اف انجری هسټامین بریډیکاینین او سیروټونین دا درې کیمیکل ریلیز کیږي او دوه کارونه کوي یو انکریز ویسل پرمیبیلیټی ویسل پرمیبیلیټی ته سیوا کړه اټریک ایمیون سیل او ایمیون سیل چې کوم دي یعنی کوم چې میکروفیجز وغیرہ دي هغه دې طرف ته ډیر اټریک کړه د دې سیمټم ډیر امپورټنت دي انفلمیشن پینځه سیمټم یې کنه ریډنس از ای سور شي وام ګرم شي سویل او پړسیږي پین درد دی پکې او اخیری سیمټم چې دې کو ته علاج نه کوي نو لاس اف فنکشن بیا غزې کار نه کوي نو دا و انفلمیټری ریسپانس اخیری والا چې پدې کې دی هغه پایریکس یا پایروجین دی پایریکس موږ ته بیت وایو فیور تا نو الیویټډ باډی ټیمپریچر از نون اس پایریکس چې د نارمل نه ټیمپریچر سیوا شي دی ته موږ تبا یا پایریکس وایو نارمل 98.6 فارنهایت ته ټیمپریچر او کو په ډیګری سنتیګریډ کې وای نو 37 ډیګری سنتیګریډ نو کله 37.8 نه یا د 100 فارنهایت نه مابو شي نو ته بیا ښه صحیح ډیټیکټ کوي چې او د دې کس وس تبشته پایریکس زیاده دا د چا د وجو شو دا د پایروجین د وجو شو فیور کازینګ ایجنټ ته موږ پایروجین وایو دا پایروجین یا د بهر نه راغلی دی چې موږ ورته اکزوجینس وایو یا د ننه پیدا شي دی د ایمیون سیلونو نه چې موږ ورته انډوجینس وایو که د بهر نه کم راغلی اکزوجینس هغه به مایکروبیل اوریجن والی یعنی د بکټیریا څه ټاکسین به هغې باډی پارټ پې لګلته یو پارټ نوم لیکل لی لیپوپولی سیکرایټ ټاکسین ایل پی ایس لیپوپولی سیکرایټ ٹاکسین چې دی دار چانه پروډوس شو دار بکټیریا نه یا انډوجین کې دی شي انډوجین دی ته وی چې ریلیز بای فاګوسایټک سیل کم چې میکروفیج دی لکه راغی نه سایټوکاینز ریلیز کی نو دا سایټوکاین زوم زی او هایپوتیلی مستوي چې ته ټمپریچر سیوا کا نو هغه انډوجین استه اوس د دې کار څنګه کوي دا خپل کار څنګه کوي پایروجین انهیبټ هیټ سینسینګ نیورون ان ایکسایټ کولډ سینسینګ نیورون دا به موږ لږ ووایو چې دا به خپل کار څنګه یعنی تبه به څنګه سیوا کوي نو د تبې د سیوا کولو دپاره په برین کې یو خاص سینسر دی او هغې ته موږ وایو دا سینسر نوم دی هایپو تیلمس دا هایپو تیلمس ډیر امپورټنټ دی لیټس سے مارے سے غټ جوړ کو دا هایپو تیلمس په دې هایپو تیلمس کې مختلف سینسری لکه کولډ سینسینګ نیورون پکې می او هیټ سینسینګ نیورون پکې می پایروجین سے چلو کی کای اگزوجینس تی کای انډوجینس تی هغه د دې رټوله نخره کوي په دې باندې یو سیټ پوینټ دی هغه سیټ پوینټ دسی کنه لکه اول زوم په باډای کې 98.6 فارنهایت دومره ټیمپریچر کې دا نارمل دی اوس کله ډی ټیمپریچر نه اباو کیږي نو هیټ سینسینګ نیورون ته پته لګي او باډی د سکارونه کوي چې دا کم کی دي ته واپس راولي او که کمیږي تی نو کولډ سینسینګ نیورون ته پته لګي او هغه د سکارونه کوي چې دا ټیمپریچر واپس دی نارمل راولي په نارمل سړی کې خو سپایروجین د دې سره یو عجیب کارو کی دا 98.6 فارنهایت کم ته چې موږ سیټ پوینټ وایو دا سیټ پوینټ چینج کی دا بره کی څنګه دا سیټ پوینټ چینج چې کوي په دې دوه سیزنو د پایروجین څخه انهیبټ هیټ سینسینګ نیورون کم نیورون چې به هیټ سینس کا واوس نشي سینس کولې دې انهیبټ کړو ان ایکسایټ کولډ سینسینګ نیورون او کم کولډ سینسینګ نیورون چې هغه ایکسایټ کین دا کز ډیر یخ فیل کوي ټمپریچر ښه نارملی 98.6 خو دل یخ کیږي نو چې دل یخ کیږي نو دا باډی د سکارونو ټولو کې چې ټمپریچر په بڑاو کی دا د سیده په دې طریقه اوم کوي دا پایروجین او دلته یو کیمیکل پیدا کوي د غیرم پروستاګلاندین E2 دی نو پروستاګلاندین E2 اوم د قکار کې جدا نیورانو کې دا چلو کی نو کولډ سینسینګ نیورون ډیر ایکسایټ شي چې کولډ سینسینګ نیورون ایکسایټ شو ټیمپریچر نارمل لري نو دی به بیا هم کوشش کوي چې بڑاوي کی ورته نارمل نه ټیمپریچر په بڑا زی 99 تا 100 تا 101 تا د کسوم ته بل اوم لا یخ کیږي یخ له زکه کیږي چې هایپوتلی مسدوې ستا خو یخنی ده سیټ پوینټ خو لا ډیر بره دی نو دا بڑا باډی لګیا ردا ځان ګرمي ګرمي نو په څه طریقې ځان ګرمي یا دا باډي ویزو کنستریکشن کی ویزو کنستریکشن کراوي
یعنی کم چی ویسل سکن تا بلڈ وڑی اگا تنگ شی نو چی تنگ شی نو دا سکن نا بار پا ریڈییشن او پا کنویکشن پا اگا طریقہ باندی ہیٹ نا زائے کی یا شیورنگ ہوتا سٹارٹ کی شیورنگ ہم کئی دل یخ ہم کی یومی تبا دا دا شیورنگ زکا کئی چی پا شیورنگ کی میٹابالیزم سیوا کی گی او تل نمبر انکریز میٹابالیزم دیولا میٹابالیزم ہم سیوا کی شیورنگ کی میٹابالیزم سیوا کی گی میٹابالیزم پا نتیجہ کی سب پیدا کی گی ہیٹ نو چی ہیٹ پیدا شی دا اگا ہیٹ کار سرے اگا ہیٹ پس کار کئی باڈی با گرمائی خڑی ربائی گرمائی اور باڈی تو وہ سم لگی سیٹ پوائنٹ ریموٹ کیو لچا گوتی وحلی دی سیٹ پوائنٹ اولا برا بوتلے دی دا وہ سم ہو چا نارمل دیر برا دی نو پا مخا نور نور ہیٹ پروڈیوس کئی اور ٹیمپریچر پیدا کی گی وہ دا دی ٹیمپریچر فائدہ دا کا نقصان نو دا دی خو لنبے رول پا ایمیونیٹی کی دا دے چے سٹیمولیٹ ایمیون ریسپانس یو خدا ایمیون ریسپانس سٹیمولیٹ کی دا ٹیمپریچر سی سیوا کی گی یعنی ڈبلیو بی سی تو ہی را پیدا شا میکرو فیج تو ہی را پیدا شا نور نور سیلون را پیدا کی او انٹی باڈیز پروڈکشن پا کی سیوا کی گی دویم نمبر دا انفیوریبل کنڈیشن دے دا پیتو جن دا پارا نو کم بکٹیریا چی دی اگا پا کی گروت نشی کولے دریم نمبر دا وہ خوراک چی دی اگا پا دی کی نا پیدا کی گی نشی کولے انہیبیٹ بکٹیریل فیڈنگ کم آئرن چی دے داغی والا فوکی او آغا بیا نشی خوڑے دا بیکٹیریا نشی یوٹلائز کولے نو دا بیکٹیریا فیڈنگ مشکل شو دا ٹولی خبری چی اوکی نو دا بیکٹیریا دا ختمولو دا پارے کئی خو پا تبا کی مونگ تا کل کل نقصان ام کی نقصان سنگ کی چی تبا کل دا یو خاص حد نسیوا شی لکہ اس دا 106 فارن ہائٹ نسیوا کی گی رو رو 113 ترسی نو بیا بس تا انزائم ڈی نیچر شی نو بیا نقصان دے نو اپ ٹو سم ایکسٹینٹ دا فائدی دی ہو کڈی رضیاتی گی نو تبول لوور کای پیشنٹ لا دا بنا کای چ پری دا چ دا ایمیون ریسپانس خے ایکٹیویٹ شی بیا مونگا سور کو مونگا اگا دا وانی ور کو اگا انرجیسک ور کو کم چے انٹی پائریٹک یعنی تب کمی لکا پیراسیٹامول شو نو ڈیر زیادتی رو تب امنا پریدی خود اپ ٹو سم ایکسٹین لکا 101 دے 102 فارن ہائٹ دے ناغی فائدہ دا چی ایمیون ریسپانس تا ایکٹیویٹ کی دا دیتا بھی خبر کوما بل مونگ کم پائروجین چی ہوئی پا دیکھے مونگ لدائی ام سیکیوز دا یادو لیچی دا گرام نیگیٹیو بیکٹیریا نا کم پائروجین ریلیس کی اگا مور پوٹینٹی مور پوٹینٹ مطلب دا چی پا معمولی ڈوز باندی اگا تا بڑی رضیات سیوا کئی اور یو بل پوائنٹ ہے چی فیور ریسپانس اس گریٹر ان چلڈرن پا چلڈرن کی دا فیور ریسپانس دیر زیادی اگو تا دا دینا جھٹکی مرازی اگی تا فیبرائل فٹس ہوئی نو دا پوائنٹر نا پا کی خامخا یاد لری چی پائروجین سے شے دے او سکار کئی او دا فائدے کاری دے کو دا نقصان کاری دے نو اس مونگ تا پتہ ہو لگی دا چی اپ ٹو سم ایکسٹینڈ فیور چی دے دا زمونگ دا پارا بینیفیشیل لے ایمیونیٹی انہانس کئی خو کڈیر زیاد شی دا یو لیمٹ نا سیوا شی نو بیادا مونگ تنگولے مشی او زمونگ سر زمونگ انزائم ہم ڈی نیچر کولے شی کا 113 تو رسی دا ڈیتیم کاس کے دے شی خان نو زکای مونگا علاج کرو دا مونگ دا پائریک زیاو یوی ہائپو ہائپرترمیا ہائپرترمیا پا سن سٹروک یا چی ہیٹ باڈی ابزارب کی دا پائروجین نالاوا نو بیا مونگا آگا باڈی یخو آگے دا پارا دوایانی نور کرو مونگا سیکنڈ لائن آف ڈیفنس ہوئی پائی کی مونگ کمپوننٹس ہوئی اور بے مونگا سپیشلائز ڈبلیو بی سی ہوئی چی پائی کی میکروفیج نیوٹروفیل نیچرل کلر سیل بیزوفیل ماس سیل اور یوزنوفیل ہو میکروفیج بارا کی اور نیوٹروفیل دوڑ بارا کی مونگا ہوئی چی دا فیگوسائٹوسس کرا ہوئی میکروفیج بارا کی خبیہ مونگا دا غی مختلف نمونم پا مختلف ارگن کی ہوئی اور بے نمولم ہوئی چی مانوسائیٹی لیٹ راند دنم میکروفیج شی بیا مونگا دا غی پا مختلف ارگن کی لکا پا لنگ کی الویلر نمو پا لیور کی کفر سیلو او پا لنگس کی الویلرو پا بون کی اسٹیوکلاسٹو او پا برین کی مایکرو گلایا سیل نمو رولی فیگوسائٹوسیس و دین علاوہ سائٹوکائنز ہم ریلیس کی چی آغا یو فیور ہم انہانس کی دے رہی او نور ہم ایمیون ریسپانس چی دے آغا ایکٹیویٹ کی نیوٹروفیل بارا کی البتہ مونگ داو بیچی دا والے سیلون جو ٹریلینز پیدا کی پر ڈے موسٹ ابنڈنٹ تھی او کاری دار چی دا خودکشی کی پا مخا شل شل بیکٹیریا خوری پا خپل امری پا غزے کی نو پیدا کی او نو بیا سو کلیر کی یا میکروفیج یا ڈاکٹر دا غزے ناغا لری کی گیا نیچرل کلر سیل بارا کی مونگو ہوئی چیدہ نیچرل کلر سیل دو سیلوں خلاب ڈیر ایکٹیویٹی کمزے کی چی کینسری کینسرس سیل او کمزے کی چی وائرسی دس رخ پل یو میکینزم دے چی اگا دے خاص قسم پروٹین ساتھی پرفورین پائی کے سوری کئی پاگا سیل کے او بیا پاکی گرینزائم یا صد انزائم قسمون دی اگاو تا انٹر کئی او پاگا زے کسا کئی اپاپٹوسیز ایکٹیویٹ کئی دخشان مونگ دا کمپلیمنٹ سسٹم کارو ہوئی چی بدی کے 20 قسم پروٹین دی او دا کمپلیمنٹ سسٹم زکا دے چی دا کمپلیمنٹ کئی سشے دا چا ہیلپ کئی دا انٹی باڈیز سر مدد کئی او ایمیونیٹی انہانس کئی انٹرفیران
अगेन मुंगा द कैंसर और द वायरस खिलाफ इस्तेमाल को और द प्रोटीन नी और टाइपू ने अल्फा बीटा और गेमा दी इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स या इन्फ्लेमेशन की मुंगा खास तौर मीडिएटर हुई जगह केमिकल्स दी हिस्टामिन ब्रेडिकाइनिन और सेरोटोनिन जगह परमेबिलिटी अगर एरिया तो सेवा की और दागे अलावा इम्यून सेलुना ट्रैक की पिंजा सिम्टम मुंगा हुई पायरिक्स और पायरोजिन बारा के मुंगा हुई पायरिक्स या जे बॉडी टेम्परेचर सेवा है शायद जमुंग द पर बेनिफिशियल ले अप टू सम एक्सटेंट द इम्यून रिस्पांस सी द एनहांस की डब्ल्यूबीसी प्रोडक्शन डी रे एंटीबॉडीज प्रोडक्शन डी रे और पैथोजिन ला टफ टाइम वर्क ही अगर पके ग्रोथ नहीं शिकवले और पायरोजिन एक्सोजिनस हम एंडोजिनस हम द बार नंबर आदले शो द ननस्ता इम्यून सेलिंग पैदा कवले शी होप सीधा लेक्चर बस्ता समझ के रागले काफी लिंती हूँ नेक्स्ट लेक्चर पूरी इजाजत रखा है अल्लाह हाफिज़।